کنټرول سټرکچر کې مونږه یو ټاپک کړو چې هغه و اف ایلس او ورپسې سیکنډ ټاپک چې پسې لږ ډسکول پکار دي هغه به شي سویچ سټیټمنټ. صحیح ده. سویچ سټیټمنټ چې دی دلته کې د سویچ سټیټمنټ په باره کې دلته کې څه لیکلي. The switch statement is used when you have multiple conditions to check against a single variable or expression. It allows you to execute different block of code based on the value of variable. Switch statement زموږ په هغه ځای کې پکار دی چې مونږه د یو ویریبل ویلیو چک کوو چې د هغې ملټیپل کنډیشن باندې مونږ ګورو چې دې ویریبل کله دا ویلیو دغه کوډ دې رن شي چې کله دا ویلیو دا کوډ دې رن شي. نو د هغې سینټیکس چې دی که نه دا دی. ټیک ده. مونږ ویریبل واخلو. ویریبل مونږ په سویچ سټیټمنټ کې دلته ورته سپیسیفای کړو چې دا زموږ ویریبل دی. د هغې نه پس ډفرنټ کیسز ورته مونږ لیکو چې یو کیس دا دی که دا کیس صحیح شو نو دا کوډ رن کا بیا پسې یو بریک ولیکو. بیا دا کوډ که دا یو کیس صحیح شو دا رن کا دا رن کا. نو په دې باندې کې یو اگزامپل کوو نو اگزامپل سره به صحیح کلیر شي. دلته کې به مونږ ولیکو سویچ سټیټمنټ. ټیک ده. سویچ سټیټمنټ به دلته کې وګورو چې دا کار صحیح. لیټ سپوز ما یو ویریبل واغستو ډے. ټیک شو. دا اگزامپل ویس کم. یو ویریبل ما واغستو په هغې کې ما ډے او په دې ډے کې ما واغستو چې سچر ډیټ. صحیح شوه چې په دې کې ما د ورځې نوم سټور کو سچر ډے. اوس په دا زه په سویچ سټیټمنټ باندې ګورم. ټیک ده. سویچ په زه رن کړم سټیټمنټ. د سویچ سټیټمنټ طریقه سینټیکس دا دی چې دلته کې پیرنتیسس به ولګم. په پیرنتیسس کې زه کوم ویریبل چک کول غواړم هغه به ورته دلته ولیکم. ټیک شوه. ویریبل شو ډے. ټیک ده. اوس د دې ویریبل ویلیو چې زه چک کوم مختلف کیسز د دې ویریبل لپاره به زه ګورم. که د دې ویریبل دا ویلیو ده نو دا کوډ رن کړه، که دا ویلیو ده دا کوډ رن کړه. ټیک شوه. نو هغه څه چې دی به زه په کیس کې لیکم. لکه مطلب یو ویریبل دغه به شي هغه به زما لپاره یو کیس. ټیک ده. لکه اوس دلته کې مختلف کیسونو د ویلیو اغستې بیا ورته کیس کې لیکلي. ټیک ده. دغه شانتې دا دی. زه به ویریبل ګورم که فرض که ویریبل کې دلته کې سنډے وه نو زه به دلته کې پرنټ کړم چې ټډے از سنډے. ټیک شوه. بیا په دلته کې په آخره کې څه لګوم بریک لګوم. دویم به پسې زه کیس رن کړم. ټیک ده. دویم کیس چې ټډے چې کله منډے نو بیا سیم دا کوډ رن کړه. ټیک ده. دغه شانتې چې کله سنډے منډے دغه شان زه د ټولو دپاره دا کتی شم. ټیک شو. یو بل کیس به زه دې ته ولیکم. ټول ورځو نومونه به کې نه لیکم خو سچر ډے به پکې ولیکم. ټیک شوه. په دې کې زه څونه کیسونه زه ته ډیفاین کوم هغه به ورته ډیفاین کولی شم. دلته کې به زه ولیکم چې ټډے از سچر ډے. ټیک شوه. او بریک بیا به شي دلته کې یو کیس به شي ډیفالټ. ډیفالټ کې به ورته زه ایکو کړم چې ټډے از ادر ډے. ټیک شوه. ډیفالټ کې ورته ما دا ولیکل. اوس سینټیکس دا دی د دې ما دلته کې دا چل وکړو چې د سویچ سټیټمنټ دپاره ما یو ویریبل واغستو. په دې سویچ کې زه دا ډے چک کوم. ټیک شوه. چې په دې ویریبل کې ویلیو څه ده نو یو کیس مطلب دا چې دا چک کړه چې د دې ویریبل ویلیو دا ده که نه. نو دلته کې ورته زه چې چک یې کړه د دې سره کمپیریزن کړه چې په دې ویریبل کې کومه ویلیو پرته ده هغه سنډے ده که نه چې دا ویلیو په دې ډے کې دلته سنډے ده که نه. که دا سنډے نو مطلب دا کیس صحیح دی. نو دې کیس سره چې کم کوډ لیکلی شي هغه به رن کېږي. هغه کوډ دا دی. ټیک شوه. نو دا کوډ به رن کېږي ټډے از سنډے. که په دې ځای کې سنډے لیکلی شي او اله او بیا بریک. بریک مطلب دا چې دا کار ختم شو. اوس د دې سویچ سټیټمنټ کار ختم شو. دته هغه خپل کم کوډ چې په کار میلاو شو نور کنډیشن یې لاندې مه ګوره. په دې پسې چې دا لاندې څونه کوډ لیکلی شوی دی دا مه ګوره خو دې سویچ سټیټمنټ نه بهر راوځه. بهر چې څه کوډ لیکلی شوی ګوره. دویم کیس کې ورته ما ولیکل چې ته وګوره که فرض که سنډے و ټیک ده. که سنډے نو بیا راشه دا وګوره چې منډے دی که نه. که منډے و نو دی به دا کوډ رن کړي او بریک مطلب دا چې بس دا نور لاندې کیسونه مه ګوره او د دې لاین نه بهر راوځه خپل نور کوډ وګوره. که دی به دا وګوري که په دې کې صحیح شو دا کوډ به رن کړي نور به نه رن کوي. بیا که د دې سره صحیح میچنګ نه و دا ویلیو نو دی به راشي دا دویمه ویلیو به د دې سره میچ کړي. که میچ و دا کوډ به رن کړي. که میچ نه وه ښکته به راشي دا بل کوډ به رن کړي دا به رن کړي. که دا دې سره صحیح وه دا به دلته کې وچلیږي. که نه صحیح نه وه نو دی به دا کوډ پرېږدي بیا به راشي دې ډیفالټ ته. ډیفالټ په هغه کنډیشن کې رن کېږي چې کله ویلیو په دې ټولو کې د یو سره هم میچ نه شي نو بیا به دې دا یو ویلیو ماله پرنټ کوي.
که زه اوس دا پیج ریفریش کړم دلته کې به زه یو ایکو وکړم BR ټیک ده نو دلته کې ماته څه ښایي ټډی از سچرډی سچرډی ځکه ښایي چې دلته کې په دې ویریبل کې ویلیو سچرډی ده او د هغې سره دا کیس برابرېږي نو دی به دا کار وکړي په دې کې چې درنه څه کار دی که زه دا به دلته کې منډی کړم ټیک شوه نو اوس په دې دا کیس د دې سره برابرېږي نو د دې مطابق چې کم کوډ رن کېږي هغه دا دی هغه بلاک آف کوډ به رن شي اوس ټډی از منډی صحیح ده که زه په دې کې فرایډی کړم ټیک ده نو فرایډی نه د دې کیس سره برابرېږي نه د دې کیس سره برابرېږي نه د دې کیس سره برابرېږي نو ډیفالټ کم کیس چې دی ډیفالټ به بیا رن کېږي دا ټول به ګورو چې یاره په دې ټولو کې خو د دې یو سره هم میچنګ نه کوي دی به ډیفالټ ته راشي ډیفالټ کوډ به دی رن کړي صحیح ده که دا اوس ریفریش کړم نو ټډی از ادر ډی هغه کوډ رن شو نو دا و سویچ سټیټمنټ دی دغه شان کار کوي چې په دې کې مونږ یو ویریبل واخلو هغه مونږ په مختلف ویلیوز باندې ګورو که په دې ویریبل کې دا ویلیو چې که دا ویلیو چې که دا ویلیو نو څه انسر به نو په دې طریقه باندې موږ سټیټمنټ کوو ټیک شو بیا به په نیکسټ ویډیو کې ډسکس کو فار لوپ او یو به وایل لوپ دی وایل لوپ دا دوه لوپس به ډسکس کو یو ډو وایل لوپ هم دی خو د هغې د ډسکس کولو ضرورت فلحال لا نشته بیا به مخکې ډسکس کو زه اوس کوشش کوم چې څونه بیسیک نه بیسیک پورې کار کیدای شي نو چې هغه بیسیک کار موږ وکړو صحیح ده